آیا دا قصبګر چې سپک کړل فرنګي یعنی د پښتنو په معاشره باندې اقتصادي او معاشرتي نقصان یې وکړ کنه؟ اقتصادي او معاشرتي خو دا وشو چې تقسیم راغی او انسان ته د انسان په سترګه نه خو دغه د کسب په دغه باندې وته کتل شو. دا سوي دي چې د هندستان کوم وګول په پښتانه یا د هندستان چې کوم جوړای چې هغه په ټولو کې د ټول مزيات سپک ګڼل شي او بلکې بیاګ لګانې شي چې یاره بلکې دا په مشهور ده چې 12 بجو نه پس دا کل کار نه کوي. نو هغه چې کوم کپڑا جوړول او کوم دغه نه دغه باره کې بعض سونه خو لکه ډیر دغه مت یا دغه کیسې په تور باندې چې د تیدو په ډبي کې به کوم دی نو 12 غزا راتله. نو هغه خو د مانچستر نه چې کوم کپڑا او کوم شتونه دغه مارکیټ ته لار جوړول لپاره چې کوم دی نو جولادونه راکو چې هغه د کمکلتوب او د اکل نخلاص دغه استعاره او ګرځوله. اوس هم چې ماشوم ته خبره کو چې راته دا په خبره نه پويږي یا دغه موږ ته ویل شي یا ته په دې نه پويږي د جولا بچي دا څنګه نو هغه جولا چې کوم دی چې هغه به کپړې جوړولې او هغه به ډېر سوفیسټیکیټډ دا هغه بدنام کو. نو یو خدای سوچ دغه کسبونه ته خلک چې کسبونه هغه ته وته له مختلف قسمه نورس نه شروع کو